چې بهترین خزه خو هغه خزه ده چې ته هغې ته ګورې او خوشحالیږي. اذا نظرت الیها سرتک، او کله چې ته هغې ته حکم کې نو هغه تابعداری کوي، او کله چې ته چرته نه یې په موقع باندې نو هغه ستا د تمامو سیزونو حفاظت کوي، او د خپل ځان هم حفاظت کوي، ستا د کور او ستا د بچو حفاظت کوي، ستا د مال حفاظت. دغه بهترینه زنانه د نبی اسلام فرمایل. بیا واللاتی تخافون نشوزهن، دا هغه د تابعدارۍ هغه طرف الله بیان کو، او د ښځو صفت بیان کو. اوس الله جل شانو هغه دویم طرف ته نافرمانۍ بیانوي، چې ښځه چرته نافرمانی کوي نو بیا واللاتی، او هغه زنانه تخافون نشوزهن چې تاسو د هغې د نافرمانۍ نه یریږئ، چرته بغاوت نه تاسو یریږئ. واللاتی هغه زنانه تخافون تاسو یریږئ نشوزهن، د هغې د بغاوت نه، د هغې د نافرمانۍ نه. بیا څه وکړئ؟ الله جل شانو داسې نه دي فرمایلي چې یو ښځه تا ته محسوس شو چې دا زما نافرمانی کوي نو چوته وه ځمکې ته راوله، او یا درستې وباسه. داسې نه ده، داسې مه کوه. پښتانه چې څنګه کوي نه، الله جل شانو طریقه ذکر کړه. الله جل شانه فرمایل چې لومبه کار ستا دا دی د هغې د نافرمانۍ نه پس چې فعیدوهن، فورا چې تا ته پته ولګي چې دا زما نافرمانی کوي یا د څه محسوس شو، فعیدوهن، واز او نصیحت وته وکړه. واز او نصیحت وته داسې وکړه په شریعت باندې هم، او تاسې وته وکړه چې هغه د لاجک مطابق هم وي. یعنی مطلب دا دی هغه کنوینس کا چې ګوره زه ستا خاون یم.